د لوی او بخون که خدای پنامه درن اردون که سلام ده نن شپه خبری ساعت ته خراغ لاست نن چهارشنبه د سوال سوی او کال د غوی ویستمه چه 2022 کال د میل یولسمه سره برابر ده په سر که هم د ایسو مهم خبرون سر ټیکی د ښځو د حجاب په اړه پر صادر شوي فرمان د بیا کتنې غوښتنه د افغان ویمن افغان میرمنو په پیړیو کېړیو حجاب مراعت کړی دی او هغوی په خپله خوښه حجاب اغوندي نو دا د هغوی لپاره اضافي کار نه دی په پنجشیر کې د ولسي وګړو د تلفاتو د ادعاو په اړه غبرګونونه از طرفین جنگ مردم افغانستان تقاضا دارند تا اصول و قواعد جنگ سال را مردم افغانستان رعایت کرد. این شایعاتی که گویا با افراد ملکی زیادی رسیده باشه ایران ما کاملا جدی رد می نماییم. په هیواد که در درملو لکمخت اندیخنی هموطن ما پیسې نانه نداره 3000 قرض میکنه میاد دوا را بخره که دوا 10000 شده چرا؟ او دوا نیست دست به دست شده میرک اوکراین تا دی امریکا دی سلویخت میلیارد دلاری طرح تصویبیدل او په هیواد که دی خوراکی او نفتی مواد و دی بیو دی لوریدو لعمل شکایتونه له دې سربېره نور خبرونه هم سنو هیله چې تر پای مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین یم په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر وایي په افغانستان کې پر ښځو چادري تحمیل شوې نه ده او چادري له ډېر پخوا راهیسې په افغانستان کې د حجاب په توګه کارول کیږي سهیل شاهین له ټاک تلویزیون سره په مرکه کې زیاته کړې هر هغه کالی چې د ښځو ځانونه پټ کړي حجاب بلل کیږي له دې سره سم د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ویاند هم وایي د ښځو له حجابه موخه یوازې چادري نه ده بلکې معمولي عربي حجابونه او نور ټیکري هم کیدای شي د حجاب په توګه وکارول شي د حجاب په تړاو د اسلامي امارت نوی فرمان هغه مسله ده چې په دې ورځو کې ډیر بحثونه راپارولي دي د حجاب په تړاو د غبرګونونو په لړ کې په قطر کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر مشر له ټاک تلویزیون سره په مرکه کې وایي چادري هغه حجاب دی چې له پخوا راهیسې په افغانستان کې دود دی د افغان ویمن افغان میرمنو په پیړیو پیړیو حجاب مراعت کړی دی او هغوی په خپله خوښه حجاب اغوندي نو دا د هغوی لپاره اضافي کار نه دی اعلامیه نه وایي چې چادري تحمیل شوې او د ښځو لپاره یوازنی حجاب دی بلکې په اعلامیه کې ویل شوي دي چې د حجاب بېلابېل ډولونه شته او د منلو وړ دي په همدغه فرمان کې په واضحه توګه ویل شوي چې چادري او برقه هم حجاب ده او همداراز دغه تور رنګ حجاب چې د سیمې په اسلامي هیوادونو کې ترې کار اخیستل کیږي د حجاب لپاره او عربي حجاب بلل کیږي رنګ مهم نه ده که تور رنګ وي او که بل رنګ وي بلخوا په هرات کې یو شمېر ښځو د یوې اعلامیې په خپرولو سره په افغانستان کې د ښځو د حجاب په تړاو پر خپاره شوي فرمان د بیا کتنې غوښتنه کړې زنان افغانستان مسلمان هستند و حجاب اسلامی رعایت میکنند امیدوارم که امارت اسلامی به فرمان اخیری که بر زنان افغانستان دادن که برقه بپوشند یا روبند بزنند رو از این موضوع تجدید نظر کرده باشه و بتونه که زنان افغانستان رضایت اینا دوباره جلب په افغانستان کې د یونما دفتر مشر دیبرا لاینز د ریاست الوزرا له دوی مرستیال عبدالسلام حنفي سره په کتنه کې په افغانستان کې د ښځو د حقونو د خوندیتوب غوښتنه کړې ده دیبرا لاینز طالبانو له مشرتابه سره د دې اونۍ په ناستو کې د ښځو د حقونو د محدودېدو پر ځای د هغو د پراختیا د نجونو پر مخ د منځنیو ښوونځیو د پرانیستل کېدو او په کار او عامه ژوند کې د ښځو د بشري برخې اخیستو غوښتنه وکړه هغې وویل چې افغانستان د راتلونکو ننګونو لپاره هر اړخیزو هڅو ته اړتیا لري دا په داسې حال کې ده چې پرون د اسلامي امارت جګپوړي غړي انس حقاني په یو سیمینار کې چې ولایتي مسؤلانو او د کابل د حوزو امیرانو پکې ګډون درلود وویل چې باید د امر بالمعروف او نهی عن المنکر په نامه خلک له اسلام نه متنفره نه کړای شي او ټینګار یې وکړ چې خلک له دوی نه د ترحم تمه لري د ملګرو ملتونو امنیت شورا به سبا د افغانستان په اړه یوه ځانګړې غونډه جوړه کړي په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازولۍ سرپرست تلونیوس ته ویلي چې په دې غونډه کې به په افغانستان کې د ښځو د حجاب
بشری حقونو او د نجونو د پاتې ښوونځیو د نه پرانستل کېدو په تړاو خبرې وشي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې سفیر او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ سرپرست په پنجشیر کې د ولسي وګړو د تلفاتو په اړه د شته راپورونو په تړاو اندېښنه ښودلې ده. د پنجشیر ځایي مسؤلین بیا په دغه ولایت کې له ولسي وګړو سره د ناسم چلند په اړه راپورونه ردوي. د سره سم د کورنیو چارو وزارت سرپرست د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې له استازي سره په کتنه کې ویلي نړیوالې ټولنې ته نه ښایي چې د اسلامي عمارت پر وړاندې له هیڅ مخالفې وسلوالې ډلې ملاتړ وکړي. په پنجشیر، اندراب او تخار کې ملکیانو ته د مرګ ژوبلې د اوښتو په تړاو د رپورټونو له خپرېدو وروسته اوس د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې سفیر وایي په پنجشیر کې د ملکیانو د وژل کېدو په تړاو رپورټونو ته اندېښمن دی. په پنجشیر کې د ملکیانو د وژل کېدو او د ناسم چلند رپورټونو ته اندېښمن یو. موږ د بې ګناه کسانو د وژل کېدو له امله خواشین یو. دغه وضعیت ته په کتو یو ځل بیا د حکومتولۍ په برخه کې یوې اوږدمهالې پراخې حل لارې ته اړتیا احساسیږي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ سرپرست هم په یو ټویټ کې ویلي دي په پنجشیر، تخار او اندراب کې دې د ملکیانو وژنه ودرول شي. از طرفین جنگ مردم افغانستان تقاضا دارد تا اصول و قواعد جنگ سال را در افغانستان رعایت کرده و از این بیش قربانی از یک تیوی بی صدای چون مردم افغانستان نگیرد. خو اسلامی مرد به دغو سیمو که ملکیانو تا در مرگ شوبل اوختل ردوی اجازه نمیتن به کسی را که امنیت یک کشوری ما را اخلال کند و در مورد شایعاتی که گویا به افراد ملکی زیانی رسیده باشه ایران ما کاملا و جدی رد می نماییم. در شرایط فعلی پنجشیر کاملا امن است. هیچ درگیری در داخل پنجشیر صورت نگرفته. شکنجه نظامی ها که از طرف برخی افراد دامن زده میشه کاملا یک دست دروغ است. اینجا هیچ کسی مورد شکنجه قرار نگرفته. په پنجشیر کې د اسلامي مرد د ځواکونو او مقاومت جبهې د وسلوالو ترمنځ د جګړې ویډیوګانې خپرې شوې دي. خو اسلامي مرد وایي چې په پنجشیر کې وضعیت عادي شوی او پر پنجشیر سربیره په اندراب کې هم چاڼیز عملیات روان دي. د اسلامي مرد د مخالفینو پر مسلې د کورنیو چارو وزارت د سرپرست او د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د استازي ترمنځ په کتنه کې هم خبرې شوې دي. د دوحې تړون پر معاهدات ټینګار ترڅنګ وویل چې د افغانستان خاوره به هیچ چاته ګواښ نه وي او له نړۍ هم غواړو چې د افغانستان له مخالفو وسلوالو ډلو سره مرسته ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو ورځو کې د مقاومت جبهې د اسلامي مرد ځواکونو ته د مرګ ژوبلې د اړولو او په پنجشیر، بغلان او تخار کې د څو ولسوالیو د نیولو ادعا وکړه، خو اسلامي مرد دغه ادعا په وار وار رد کړې ده. د کابل په سرای شمالي سیمه کې په یوې ترافیکي پیښه کې 15 کسان مړه شول او 9 نور ټپیان دي. د کابل د ترافیک ریاست مسؤلین وایي دغه پیښه وروسته له هغې رامنځته شوه چې یو ټیلري موټر له کنټروله ووت او له څو موټرو او غرفو سره وجنګید. په سیمه کې یو شمیر هټیوال وایي په دغې پیښه کې ورته مالی زیان اوښتی دی. د چهارشنبې په ورځ د کابل په سرای شمالي کې یوه خونړۍ ترافیکي پیښه وشوه. دغه پیښه هغه مهال وشوه چې یو ټیلري ډوله باروونکی موټر له کنټروله ووت او د سړک پر غاړه له څو موټرونو او د پورونکو له څو غرفو سره ولګېد. په دې پیښه کې 15 تنه مړه شوي او 9 تنه نور ټپیان شوي دي. دا کم 4 بجه بود که همیشه استاد بودم دا بالا همېته ببرک بود احمد ارنګام زد همېته که یک وخت اجه سی کدم دم صدا کرد خکبال اول سر یک سراچه بالا شد سر یک سراچه بالا شد سراچه را بیخی خورترک کرده بود اینا قگه کرده بودیشه سراچه خلاص شد باز بجه آمد این موتر گسفنده هست گسفنده را زد آمدیم که طرف مرده افتیده و گسفند افتیده. پدې پیښه کې یو شمیر څاروي او څو مسافروونکي موټرونه هم له منځه تللي دي. د هټیوالو او د سړک پر غاړه د توکو د پلورونکو په وینا دې پیښې ډېر مالي زیانونه هم اړولي دي. کروچی ما خراب شده بیا در دگه اینمی خساره شد به ما باید بتن دگه اینمی بود یک نفقه بال اولاد می بردیم. کروچی ما زیاد خساره دیده هر کدام ما فامیدی 80,000 70,000 ما اینجا فامیدی خساره دیدیم بیا در ده کابل در ترافیک و ریاست مسئولان وی ده دی پیکی تپیان امرجنسی رو خون تلیگ دور شوی دی او ده تو تنو وزیعتی نازک دی واسطه به برک بده ده مرحل اول اگر ده موتر سراچر مورد تسلیم قرار میته بعد 580 و یک اراده دیناره
مورد تصدم قرار میده که در واسطه 580 به فضل خداوند صد پیر کسبگار نشدن، صد پیر خساری مالی جزوی بار آمده، در واسطه سراچه زخمی و شهید موجود است. 9 نفر را به شفاخانه بردیم از زخمی ها، 4 نفر هم شهید شده در بیرش. دیگه یک زخمی حالی پیش اول داد که یک زخمی هم شهید شده. پر امنیتی او طبیعی پیخو سربیره ترافیکی پیخی هم هر کال په هیواد په تیره بیالویلارو که خلکو ته مرچوب لاره بیب. د درمل پلورونکو ټولنه وایي دغه ټولنه په بیمیخینی توګه د درملو له کمک سره مخ شوې ده. د دغې ټولنې د مشر په وینا د وارداتو نوی قانون له هیواده بهر د پیسو په لیږد کې ستونزې، په بانکونو کې د سوداګرو د پیسو بند پاتې کیدل او همداراز د ځینو سوداګرو تښتول کیدل هغه لاملونه دي چې ورسره هیواد د درملو له کمک سره مخ شوی دی. په ورته وخت کې عامې روغتیا وزارت بیا وایي دغه وزارت د درملو له کمک سره مخ نه دی او ټولو روغتیایي مرکزونو ته د بهرنیو بنسټونو له لوري درمل رسول کیږي. دا د کابل د درمل پلورلو په مرکز کې د درملو هغه تش ګودامونه دي چې د ټولو ولایتونو او ښارونو لومړنۍ اړتیاوې پوره کوي. دلته مسؤلان وایي د نظام بدلون او د درملو د وارداتو په برخه کې د نویو قوانینو رامنځته کیدو له ډیرو ستونزو سره مخ کړي دي. د تجارانو پیسې ټوله په بینکو کې بندې دي چې هغه یو پلا دپاره 1 لک روپۍ یا 2 لک روپۍ ورکړي دي د تجارانو ته، نو ټوله پیسې په بینکو کې بندې دي. دغه ستونزه ده. بله ستونزه چې ده زموږ پیسې نه ترانسفرېږي. بله ستونزه چې ده زموږ ټوله مالونه یې په ګمرکاتو کې درولي دي. بلخوا د یو شمیر درملتونونو خواندان په بازارونو کې د ځینو درملو د بیې پر لوړېدو هم اندېښنه څرګندوي. دوای سرطانی است. سابق این می داور ما ایجا بفروش می رساندیم با پاکت 300 افغانی و ما وقت فایده داشتیم در پاکت 40 افغانی یا 50 افغانی. فعلا اگه قیمت این می داور رسیده در بازار به 750 افغانی. در وطن ما پیسی نانه نداره. 3000 قرض می کنه می داور بخره که دوا 10000 شده. چرا؟ او دوا نیست. دست به دست شده می رک. اخوه د عام روغتیا وزارت په هیواد کې د درملو د کموالی ستونزه منی، خوایي چې په هیواد کې د ټولو روغتیایي مرکزونو لومړنۍ اړتیاوې د روان کال تر پایه د روغتیا د نړیوال سازمان له لوري پوره کیږي. در بیشتر از 2568 مرکز که قرار دادش فعلا همراه با WHO و یونیسف است و آخر سال می باشند، مشکلات دوا و تجهیزات و معاشات کاملا مشکلش حل است. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد د عامې روغتیا وزارت د شمیرو له مخې په هیواد کې 93% کاریدونکي درمل له پاکستان، ایران، هند او بنګلادیش نه واردیږي. د ارشاد، حج او اوقافو وزارت وایي د تیر کلونو پرتله سږ کال د حج مراسمو لپاره د افغانستان ونډه کمه شوې ده. د دغه وزارت مسؤلین وایي لومړیتوب هغو کسانو ته ورکول کیږي چې له تیرو 2 کلونو راهیسې په تمه دي او په وینا یې تر دې وروسته له 15 کلو پورته کسان په دې بهیر کې نه نیول کیږي. له بل لوري کورنیو چارو وزارت وایي د حج زیارت تلونکو لپاره به د پاسپورټ ورکړې بهیر چټک کړي. د حج او اوقافو وزارت وایي چې د حج د مراسمو لپاره د افغانستان ونډه د وړاندې کلونو پرتله کمه شوې ده. د دغه وزارت د ویاند په وینا په روان کال کې تر ډیره هغو کسانو ته موقع ورکول کیږي چې په وروستیو 2 کلونو کې حج ته د تګ لپاره انتظار پاتې شوي دي. سه کال به همدغه له هر ولایت نه په هغه تناسب د نفوسو باندې چې سهمې ویشل کیږي په هغو باندې هغه جان چې په تیرو کلونو کې ثبت نام کړی او دوی حج ته آماده وو له هغو نه په تناسب د سهمې نه دغه جان اخیستل کیږي او سه کال به انشاءالله حج ته سفر کوي. د ښاغلي حسیني په وینا هغه کسان چې عمر یې له 15 کالو نه زیات وي د سه کال د حج په مراسمو کې نه شاملیږي. ځینې شروط د حجارو د وتلو لپاره ایښي دي چې هغه باید له 15 کلو نه یو عمر دوړ نه وي او همداشان هغه واکسین چې د دوی په هیواد کې منل شوي دي هغه واکسین باید موږ خپلو حجارو ته تطبیق کړو. د ده په وینا د ویزې اخیستنې بهیر هم سږ کال په آنلاین بڼه ترسره کیږي. معدودیت هایی که عربستان سعودی وضع کرده امیدوار هستم برطرف نماید که به هر سن و سالی که حجاج عزیز هستم مراسم حج را انجام بدهم. ادای مراسم حج باز شده است و ما از دولت سعودی می خواهیم که بیشترین سهم برای افغانستان بده. ما از حکومت عربستان سعودی می خواهیم که یک سهمیه ویژه برای حجاج افغانستان روی دست بگیرند، چون که خیلی کسا سالها ماهاست که انتظار می کشه تا به مراسم حج برن.
بل خدای کورونی چاره وزارت دی اعلانې خبرولو سره د ترانسپورت د عمومي ریاست او حج او وقف وزارت ترمنز دی هوکړې د لاسه کېدو خبر ورکوي. د دغه هوکړې لمخې پر هغو کسانو د پاسپورټونو د ویش بهیر چټکیږي چې سکل حج ته ځي. په میدان وردګ کې د وروستۍ جګړو له امله یو شمېر بې ځایه شوې کورنۍ لا هم خپل مینو ته نه دي ستنې شوي. د دوی په وینا په یادو جګړو کې کورونه ویجاړ شوي او اوس یې د بیا آبادولو وس نه لري. دغه بې ځایه شوې کورنۍ له اړوندو بنسټونو غواړي چې د کورونو په بیا جوړولو کې د ورسره مرستې وکړي، ځکه نور له کډې پر سر ګرځولو ستړي دي. پایتخت کابل ته نږدې جګړو ویجاړ کړی میدان وردګ ولایت چې ډیری اوسیدونکي یې د جګړو قرباني او له خپلو میلو د ولایت دننه او یا د هیواد نورو نسبي امن ځایونو ته کوچېدلي. د دغه ولایت اوسیدونکي وایي جګړو د ځاني تلفاتو تر څنګ مالي زیانونه ور اړولي چې لا د سرپناه ځایونو په جوړولو نه دي توانېدلي. په ساحه کې جنګونه زیات، خلکو شدیده جګړه تېر سوې ده، خلک له هر ډول مشکلات سره پېښ شوي دي، مالي جاني خلک کورونه وران سول، د خلکو د منطقې د موږ خپله کویو بسته کور وران سه، ډېره بد حالات مړې دي، ټول خلک بې سرنوا بې سرنوشته پراته وو دلته. اوس پېلانده خپله په ولایت کې پروت یم، دلته مې جایونه وران دي سره، بېخي جایونه نشته. بعضې خلکو لږ لږ جایونه جوړ کړي او راغلي دلته پراته دا ساحه د جنګ وه او ډېر تلفات و داشن، مالي او جاني تاوانونه خلکو لیدلي. اوس وینې هغه کورونه وران دي سره، باغونه سوي دي. اوس کرا کرا بېرته توکل د خدای کراري دي، اوس خلک را روان دي بېرته خپلو کورو ته. عزت الله او عزیز الله د جګړو په درېدو سره هره ورځ خپلو ړنګو ودانیو ته په دې امید ورځي تر څو خیر رسوونکي بنسټونه یې د لاسنیوي په موخه تر کورونو ورشي. دوی له مسؤولو ادارو غوښتنه کوي چې د کورونو په بیا آبادولو کې د ورسره مرسته وکړي. کور مې ړنګ سه، اوس په ولایت کې سرګردانه کړی او کور کله په بل کور ګرځو، نو نه پوهېږم څه چاته لاسو چاته ارز وکړو. مستاد هم څلته لاسې ما نه نیسي، ما ته وایي چې د تا کور ډېر ړنګ شوی دی، د ما زور موږ زور ورته نه رسېږي. ډېر ستونزو سره مخامخ یو، کورونه وران دي. موږ موسساتو دولت نه پوره همکاري غواړو چې موږ سره همکار شي او مرسته راسره وکړي. زراعت هم له بینه لاړه، باغو ته یې ور واچاوه. په دې ولایت کې د سرپرست حکومت مسؤلین وایي چې د ځانګړي میکانیزم له مخې جګړو ځپلو کورنیو سره د مرستې په ویش بوخت دي. موږ تېر شپږو میاشتو راهیسې داسې یو پلان جوړ کړی ده چې دغه له مخې ځینې موسسات راځي، هغه دغسې کورنیو ته موږ مخ کوو چې د کورنیو هغه ستونزو هغه ویجاړۍ ته په کتو هغسې مرسته ورسره کېږي او د ترمیم برخه کې ورسره همکاري کېږي. که څه هم د اسلامي امارت واک ته له رسېدو سره سم په دې ولایت کې جګړه درېدلې، خو اوسیدونکي لا د ژوند له سختو کړېږي. معلومه نه ده چې راتلونکي کې به یې ستونزې برحل شي او که نه. د کابل یو شمېر اوسیدونکي د خوراکي توکو او نفتي موادو د بیو له لوړېدو شکایت لري. دوی وایي د خوراکي توکو بیې په یوه وار لوړېږي او دغې چارې خلک ورخطا کړي دي. له دې سره سم د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤولین وایي په دې وروستیو کې هېواد ته د وارداتو په کچه کې کموالی راغلی دی. د خوراکي توکو او د تیلو او ګازو د بیو لوړېدو تر ډېره بې وزله خلک اندېښمن کړي دي. د معتبرو نړیوالو بنسټونو رپورټونه ښیي په افغانستان کې د بې وزلۍ کچه د پروسه کال پرتله په زلونو لوړه شوې ده. قیمتي ده، کار نشته، مزدوري نشته، ده مزدوري بیخي قطع ده، هیچ چیر نشته ده. نو وجه دا ده چې ورور دوکاندار ته لاړ شي، دوکاندار ورور یو په دوه درته وایي. دا وجه چیر ده چې مزدوري نشته ده، غریبي نشته ده. تیل بسیار قیمت است، چقدر کار کنیم تیل پوره کنیم، عوارض دیگه موتورا مثال ما پوره کنیم. بل خو یو شمېر پلورونکي وایي د اوکراین جګړې په افغانستان کې هم د خوراکي توکو بیې لوړه کړې ده. مالا کم میه نسبت به سابق دیگه، از نمو حساب مالا کمی تغییر خورده و بلند شده. جنگ اوکراین و روسیه که شروع شده، به خاطر کمبودی تیل د 100 افغانستان قیمت شده. اخو د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي اوس مهال روسیې او منځنۍ آسیا نه افغانستان ته د خوراکي توکو واردات کم شوي دي. آردو گندم و روغن که تا پرست و دیگر را بودن از روسیه و از اوکراین و از قزاق می آمدن مکمل کم شده، حتی 50% کم شده. روسا مکمل گندم را بند کرده. افغانستان یک کشور وارداتی هست، متکی به بازار جهانی است. زمانی که از کشورهای خارج جنس وارد میشم مجبور هستیم مطابق جنس های قیمتی که در بازار خارجی هست مطابق از اون جنس ما عرضه بکنیم.
افغانستان تر ډیره خپل د اړتیا وړ خوراکي توکي له ایران، پاکستان او روسیې نه واردوي. او منځنۍ آسیا په تیره بیا ترکمنستان په افغانستان کې تیل او اوبلن ګاز پلوري. په نوي ډیلي کې د افغانستان سفارت مسؤلین وایي هند د افغانستان پر کرنیزو محصولاتو ځانګړی معافیت د یو بل کار لپاره هم وغځاوه. له دې چارې موخه افغان سوداګرو ته د اسانتیاو برابرول په ګوته شوي دي. په ورته وخت کې د سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا د هوایي دهلیزونو نشتوالی د کورنیو تولیداتو او محصولاتو د صادرولو لپاره تر ټولو لویه ننګونه بولي. نن شپې خبری ساعت تر بیا مو پاک او مهربانه خدای سپارم.